عليكم مادة لألونو جرانو كتونكو إزاتموندو أريدونكو أوليدونكو ده نزير قول أستاذ إكاديمية كناستيو وزمون خوش نصيبي ده شدي وقت جير شابي نظر أوكمانو دير الويلوي هنرمندان الويلوي فنكاران ناستي الماس أستاذ راغلي ده الماس ورقزي ناستي داغي برخوردار شي دير خرب باب قلبي نزير قول جيسي بن إلا إلاوه هميش قول سيب ده تبلا باندې عارف خان عرفان چې دی نو دا ټول راغون دی یو خمې فل دی او یو مشر په ګوتو راغې او حاجي صاحب وی نظر ګل حاجي صاحب چې د ده تعلق هم په څه شکل کې د موسیقۍ سره شته دی او یو دوه سندرې یاد کړي نو زه حیران شوم ما خو دی جوړه سي راځي او دلته کې کینی یو ځل مخکې مسره ملاقات شوی نو غواړم چې یو څو خبرې ورسره وکړم مشر ستړی مشي هرکلی دته نامه مو څه ده حاجی حیات پشوری حاجی حیات خان پشوری پیخوری پیخوری او خاص ته پیخوری خاص ته پیخور جی نمبر خاص ته پیخور کو منی ده کچ پیخور کې پښتانه اوسې کی دا خو اطراف کل نه راغلی سر جی نو بس راغلی تقریبا اتیا کال بکی دی تیرانا د تیرانا او بس دل ته هم شو لیم شو ها او بس دا تقریبا سلویخ کال بکی جن نذیر ګل استاد زم رازم ها او بس دا زموږ د سیره کې پلار او مور و هر یو شعر چې کوم دی ماده استاد ده کنه استاد که کشل مینو د مشر په نظر بوته ګوري ارس می دی جی پوښ کنه آیات خان پی خوري سی به دا راته وای شي دا رباب تم پغې کې پروت دی موسیقۍ سره شوقیه تعلق دی یره تقریبا سلویخ کال اوسه سیبا چې زه لګیم په دې موسیقۍ کې ها او په کوم دی کې مې په موسیقۍ هغه کې چې کوم دی یو ټم دوکوم ها او بس بیا چې کوم دی ته دا راته وای شي لکه سندري ویل موسیقی کې برخه غسل دي شوق دي کنه ورېدل دي شوق نه نه خپل بیا ما جیو چې چرته موسیقي ورته کنه مو ریډیو ته لکه زما ریډیو سره تعلق ته ټلویزیون سره مې دي صحیح ته ریډیو ټي وی ته راغله یا تقریبا سلویخ کال به کی سکم سلویخ کال چې په پی ټي وی باندې ما دا غانه کړی و دا بیا کړی باندې گی پړی و چول خانو کې دا تقریبا شوکت علي صاحب پاګه ټیم کې چې کوم دی پروډوسر او سره چې کوم دی دا دغه دا پروکسر صاحب پرمان جان صاحب دا پروڈیوسرانو او پاگه ټیم کې بس چکم دی دی معنا دغه واغ سټډیشن چې را شاله کته دا غزل چکم ته دی دا کم دی غزل دی نو مور ته مردا خو جی دا افغانستان غزل دی شیخ کمل صاحب او ته به مولا چکم زمزمانه کی نو بس میا ورته مولا زمزمه کو نو دغه چکم دی شوکت علی صاحب چکم دی ډیر راتو سین صاحب ناستو هغه چوکته چاله کدا ته چار اوس یم ورته مرزه خو الله چې بس دغه اوس یم اسماعیل شهید صاحب خو او مرزل دې پرې خو ما واغه کانتین ته لاړو خو چې و پسی کنه نو هغه چې ستا اسماعیل شهید سره څه دغه مرجی مو زمو سره کور دی خو په بنا باندې کې کوم دی یو سیټ اسماعیل شهید ته کور دی او دې سیټ زمونږ کورونو کنه خو نو هغه چې کوم دی دا لوبي مو به دغه کولی دا ډرامې مې راځي کنه ټوکی ټکاله ټوکی ټکاله نو ما ډیر چلاشه تام زبوزم اجب دیلې بوتلم کنه اول خو چې کوم دې سخت دا غشم او یې ردم کنه چې دې دا لاس پینځه لاس کسان ناس دې میوزیک والا کنه دې کوم تک روبي بسنګ کې او ته بدی کې چې کوم دې غزل سنگ وي بس راتو شین سیب الله وبخي الله دې ولا جنتونه ورکی مالې ول بچې سلام علي ما جی آیات خان پوه شو کنه پاغه ټیم کې مو آیات خان ویل سره باندې واچول بوت نم یو طرف له مالګریږي بنا چې څنګه د لزویمه هغه شان دی بکه
بس ریسل کمرے نے بہت نم جسین کے ریسل کمرے تے بہت نم بسل تو دے جی بس بخبر باندھ جو دے دو کنا موسیقی ہوا کنا اگے ما تو چ 1 2 3 او بس اگے سر کم دے مکے سرا روبئی ما دی روان روبئی بکے مرتے ما جی روان روبئی کو ما کل کڑے نا ما لی تو کا کنا یو خیال محمد کے تمام کے ہاں یوازی کنا مرتے ما سی با کو شنشا غزل دے شنشا بچا دے کم چت دا مکے دکش کولے ہاں ہاں وزر تے بچے چوکا ہاں بس پا کا ٹائم کی کم نیرا پسی چکم دے اگے دا زمزمہ کا نو دلته هم لګه زمزمه کا کنه چې تاسو په ټی وی کې زمزمه کړی وو دا کتون کې بوشي دا څنګه ویلی وو لګه زمزمه کا خیر بالکل په دواړو سترګو باندې ها هغه یار کبه وفا د یار بناشي کپ باغ ګډوي مال یار بنشي د بنگ بوٹے دے خواری ور سر مکڑا چتر سوئی چینار روی چینار بنشی و بیا کڑ بارے گے پڑی چولو خانو کے سوک مخدایا دڑ میں بندے پکوچیانو کے بیا کڑ بارے گے بیا کڑ بارے گے پڑی چولو خانو کے سوک مخدایا دڑ میں بندے پکوچیانو کے بیا کڑ بارے گے بیا کڑی تڑے شی ملخ کاری چل بنتا جی اوڑے دے گرمی دا درمو سروتن تزی دس مدے د پارا دنازنی نازا جونتا جی زے پر خود اندل تا دل میں وڑے پچشمانو کے بیا کڑے بارے گے بیا کڑے بارے گے ماشاءاللہ سا خوڑیر پزل پوری او ڈیر خندور آواز دے او انداز دے او پلے او سرم زما په خیال نظر ګول ساس په مخ کې خو مله دا خبرې نه دي په کار خو برابر دی لکه چې هغه ماغه من داسې داسې نو تا خو دومره مزیدار نو ته ولې دي لکه شاته پاتې شوی نوم نه دی پیدا کړی نو بس سیبا یو خبره د زو کم کار چې خامخا 15 شپږ ښکاله ته بار مټ کې تیر کی کنه ها نو ته بیا بار مټ لاړې بار مټ لاړې ا مزدور نه نو زه په ډرایور مجي ما خو اوس هلته تقریبا ما سلور لیسنسونه اخیستي وو نو کله به مې ټیله چلوړه کله به مې غټ بس بک چلوړو کله به مې وړکې بس چلوړو کپنای کې وم نو په یو کپنای کې مې 22 سال تیر کړه نو سا خو خسته آواز دی چې ته د کیسټ یو ټلویزیون نه علاوه ریډیو یا دا البمونه خلق دکې یو مثلا اوس خو د البمون اوس د البم وي په خو به کیسټ دکې دو سی په مخ کې خوش کنده کیسټ وي کنه او موږ به کوم دی په دا څومره د فنکاران به په خور نه راته کنه یعنی نامي جامع واده سرداری ٹکر صاحب راغلی هغه سره مې یو غزل ویلې په مرکز کې په ابو زبای کې پوه شو کنه خیال محمد صاحب راغلی په سٹیټ باندې مې ورسره سلیما کې چې کوم دا غزل ویلې ها نو دا بیا کړي هغه په خپل مال ویل ها هلته ورته دغه وی ناتور ورته په بلډینګ باندې چې څوکیداری کنه هغه نه ناتور وی په ابو زبای کې نو دی په مال ویلې باتورا خیال محمد صاحب باندې دی الله دې ولومر دې جوړ کی امين پوه شو کنه سره دروخ سیتا ام چې کندې انور لا ام چې کندې وصال لا وځ دا زمو مشران دي کنه زمو دغه دې لکه بچو په حساب دي کنه انور دوه دغه لیکن یو خبره ده چې زد ار سړي ما عزت کړي دي او عزت د دې د فن په باره کې د ار یو مشر په چې کندې عزت کوم دا خو پکارم دا خا دا راته وایا چې تا خو ذکر کو اسې عام محفلونو ته چې تلې مجلسونو مجلسونو لچا سره یره تقریبا په زوبیا کې ډیر تلې ما پر رسول خیمه کې تلې ما پاجمان کې خلکو سره تلې ما دا لکان په ټول راغون شو چې راب دلته نه کړې مجلس دلته کو جی دلته سو سو زلي چې کنده په چرته نشته هر کې پروګرام کوي جی خبر والا راغون چې کم زده یو شیم نه دزدا بس صرف روبي غزل دا زما استاد الله جنتونه ولا یعنی ورکی زم نذیر ګل استاد پوه شو کنه ډیر سره ډیر محنت کړی دی ډیر خواري را سره کړی دی جی صاحب دا واز دسه کا جی صاحب دا واز دسه کا نو ورته جی صاحب زو نذیر ګل استاد اچ کړی کنه نو ورته جی صاحب
دسی پنی دسی ماتی چې څنګه د زیم دسی کاو کنه دا هغه چې کنه مو خدمت ګار یو کنه ها ها وای چې دا اواز یې کوم دی کنه دا ورکه د الله ده بالکل بالکل لیکن استاد چې دی نه کنه ها نه نه بغیر د استاد نه استاد نه زمونږ کی او زما کو تقریبا سره سروي ښکار او شو ماشاءالله ها حیات خان په خوري سره ډیره مننه او زما چې دا دومره خبرې وشوي او دا اوریدونکي په پټه مې چې ساکه ما نغمه دی ووري کنه نو دا غسان نغمه به مرته وړاندې کو خو صرف دو ټپی اوم د کښانو ک بغیر د ساز نه چې لګ دی ملګرو ته نورم پته لګی چې ساپه دی واسه سمره ان شاء الله خوان دی سوک چې دیار دیار کلی تلار شنو چې بی دیدنا او تی راضی راضی نو مر دشینا چې د دیدن دیدن نصیب نه وینو په یو کوڅه کې او سره وړاندې کوړاندې رستو شینا یا قربان ما درته ویل کبیر تا نه منلا د جانان کړي او په رښتیا رښتیا د ملک زینا چې مسافر مسافر شي بیا براشي نو د تور خورو او مسافر مسافر کله راځینا ډیر ښه ډیره مننه او ملګرو دک شان لکه دا لالونه دا هیري دا بلټې دي پسې بګرځي نو دا هم ډیر ماشاءالله زبردست آواز موسیقۍ سره شوق او بې دغه شوق چې دی تر څه حده ته فنکار جوړ کړی دی نو اجازه به غواړو په دې دعا سره چې د نذیرګل استاد دا ډیره د خدای پاک آباده امین لري او د خدای پاک ژوندۍ روغ رمټ لري او هغه ملګرو ته زه یو خاص کوم چې د مونږ دا پروګرامونه ګوري د موسیقۍ نه خوند اخلي د نذیرګل جی صاحب ډیره غټه بیماری تیره کا اپریشن هم کړو او د دې خلکو چې دی نو بس چې دغه فن وی او ودونه او خاده وی نو بد دې زندگی خطرېږي او چې کله داسې زونه ودرېږي نو بس بیا ظاهر خبره ده چې د دې هم دغه شان نو باید مونږه لکه د دې فن نه خوندونه مالو خو د دې د ژوند ته وګورو د الله په امان سلام علیکم